दिल किसी की लाज में होता है बेकरार किम्मी, जिसने भुला दिया तुझे उसका है इंतजार। मेरे गल कंठा मेरे गल गानी उछले गानी शानी तेरी मेहरबानी, उछले गानी शानी तेरी मेहरबानी। मोहब्बत के दम से ये दुनिया हंसी है, मोहब्बत नहीं है तो कुछ भी नहीं है। मोहब्बत के दम से ये दुनिया دوستانو اسے خوب پختو فلم کے گلنار بیگم، معشوق سلطان، کشور سلطان، ماجبین قزلباش پشانتے ڈیرے غٹے غٹے گلوکاران تیرے شوی دی، خوب پا دغا گلوکارانو کے یو نسیم بیگم ہم وا او داغے گانے تر اوسا پور خلق یاد ساتی، خاص کر داغے داغ گانا چے زلگیا خورداغونا چے زماد نمنل نصیب دیشو دردونا چیزا ما دینا منل اوسا پوری خلکو تا یاد دا او خلک دیر زیاد خوخی و ووری نسیم بیگم دا پختو فیلمونو بنیادی تور گلوکارا و خو پا سو فیلمونو که آغی کردارونا هم کردی دی او دا دغین علاوه چی کل آغی سر پیسه رالا و آغی و مشهور گلوکارا جوڑا شوا نو آغی سر فیلمونا هم بطور فیلمساز جوڑ کردی دی نو دغا طول جیتیل بزد دی ویڈیو که تا سر شیر کوم او امید کوم چې دا ویډیو ستاسو خوښ شي، ویډیو را سره تر اخره وګوره. نسیم بیگم بنیادی تور سندرغاړی و او هغه دغه داغه شوق و د فلم سټار کامیډین چړی بادام خورشید د وینا تر مخه نسیم بیگم پیښور سره نږدې ماشوخیلو کلی کې اوسېدله. خاون د مزدورۍ دپاره لاهور ته تللی و، څه موده پسې نسیم بیگم هم ځان سره بوتله. هغه به خواري مزدوري کوله، دا به فلم سټوډیو ګانو ته ډیره تله راتله. هلته یې د صنوبر خان چې کوم مشهور هدایتکار دی هغه سره ملاقات وشو. دغه وخت کې صنوبر خان خپل مشهور فلم سره جوړه جوړولو. نسیم بیگم هسې خو یو عامه کورنۍ ښځه وه، ولې په آواز کې خوږوالی هم و او سندرې ویلې شوي سندرې ویلې شوې. صنوبر خان پرې د سره جوړه فلم دپاره سندرې وکړې چې کومې ډېرې زیاتې مشهورې شوې. کله چې دا فلم ته راغله نو د خاوند سره یې تعلق خراب شو، ځکه چې هغه دا نه غوښتل چې د هغه ښځه دې سندرې ووایي یا د فلم کې کار وکړي. دغلته د دوی تر منځ بیلتون راغی، خاوند یې واپس پېښور ته راغی او نسیم بیگم په لاهور کې د الیاس نومې یو سړي سره واده وکړو. د الیاس وړاندې هم یوه ښځه وه، هغه په یو اډه کې منشي و. هغه ورته فلمونو کې د کار او سندرو اجازت ورکړو. د الیاس نه اولاد نه و، البته د زوړ خاون یعنی د اولنی خاون نه یې دوه لوڼه او یو زوی و. بیا نسیم بیگم په فلمی دنیا کې د یوې گلوکارې په حیث ډیر شهرت وموندو. ډیرو فلمونو دپاره یې سندرې ووي او نسیم بیگم سره چې کله پیسه راغله نو بطور فلم ساز پښتو فلم دستور جوړ کړو. ورپسې بل فلم اولاد هم جوړ کړو. دغه فلمونه تر سهاده کامیاب و. په ډیرو فلمونو کې نسیم بیگم کردارونه هم کړي دي. دا نامتو سندرغاړی په کال 1998 کې وفات شوه او هم په لاهور کې دفن شوه. د دې مشهورې سندرې راشه په خندا، لیلا، وران خوبونه وینم ما خوب ته نه پریدي، خوب می زنګوي لالیا خوب می زنګوي، څومره اثر دی ستا د سترګو په کتو کې، زړګي خوره داغونه چې زما دې نه منل. دا د نسیم بیگم مشهورې سندرې دي. دوستانو امید کوم چې دا ویډیو ستاسو خوښه شوي. د داسې قسم نوي اپډیټس لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.